پرونه د خبر لارې لیدل کیږي چې زمونږ وطن کې تکتیکی شاتک زور اخیستی دی او ډیری خلک ترې خوشحاله دي. دا به اوس مونږ وګورو چې څوک ترې ډیر خوشحاله دي او څوک ترې ډیر خفه دي. ورځو د ورخطا صاحب راپور ته. یاره خبریال صاحب، کیسه خو داسې ده کنه ښه چې زه په یو جلۍ باندې مین یم. قربان دې سم، مین یمه نو مور مې ورولېږله رویباري ته. ښه، رویباری ته مې ورولېږله، نو د هغې پلار په باندې دومره غټ ولور کېښود. ښه، چې زه څه زما پلار یې ولاکه پوره کړي، بس مور ته مې زنګ و بېرته مې راوغوښته. نو وا وروره، دا راته ووایه چې ته ولې د خپلې مینې نه تېر شوې. مینې نه تېر شوی نه یم، اغزه دې خراب شوې. تکتیکي شاتګ مې وکړه، تکتیکي شاتګ. ښه، نو دا تکتیکي شاتګ چې تا وکړه، که چېرې د هغه د جنۍ مور او پلار دا جنې بل چاته ورکي، نو بیا دا څه به خوله دې سمه خوره وه. خو دا ورځ دې زه به د وینو سیلابونه وبهومه، دومره سرونه درته پرېږم، دومره سرونه درته پرېږم چې کمپیوټر څه کوي چې کلکولیټر به م ستړی شي په حسابولو. ښه ښه، نو وروره بیا د دې تکتیکي شاتګ ګټه څه شوه؟ مونږ لیوانیو په دې چې څه کته تم لکه چې تکتیکی شاتک ته مجبور شو. خخ مېره باندې شیر وایما. خخ قربان، واه واه، مونږ لیوانیو په دې نه یو چې تاوان دې پکې. ها، مونږ لیوانیو په دې نه یو چې تاوان دې پکې. اور ته وردان کو کچا ویل چې ولایت وبقنا ولسوالۍ نه کنا، کچا ویل چې پوسټې نه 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 پوسټې کچا اول څه جانان ده پکې. زنده باد. پښه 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 پښه. والله خبرجال صاحب دا وڅ پورې حال لري، چا سره چې وڅ می هغه بالکل له ورس ګیر نه لري، تل مخ کې روان دي. او هغه څوک چې ما غوندې مجبور وي، خدای راستي چې ویګې دې ګندنې ته هم تکتیکي شاته کوي. نو ماما ګول هغه څنګه؟ نو څنګه خو دا خو ما درته ویلي چې وڅ پورې اله لري. زویم چې اوښ په روپۍ شي، چې روپۍ درسره نه وي نو مجبور یې چې تکتیکي شاتک وکړي. وروره، دا تکتیکی شاتک هم ډیر ښه نه وي. هغه څنګه؟ دا تکتیکي شاتک مې کوو وزاس شهرانه جوړ شو. اخلا دوستانو، دا زمونږ د نن ورځې تکتیکي شاتک، تر بیا تکتیکي شاتک مو ښې چاره.